ډاکټر صاحب ستړي مشي پروګرام ته په خیر رالی او واشنگتن تم ستړي مشي تاسو رسمي پروګرام ته راغلی وي. اجازه راکړئ چې د لیدونکو سره ستاسو دا تجربه او د افغانستان معلومات شریک کړو. اول دا چې د امریکا او افغان دغه د سوداګرۍ اتاق داسې یو مقدمه کې یاده کوي چې ښه فرصتونه هلته پانګونې ته مساعد دي، زموږ لیدونکو سره شریک کړئ چې دا کومه برخه کې دا فرصتونه دي چې دوی یادوي. اصل کې د دې کانفرنس دوه موخې وي. یوه موخه یې دا وه چې څنګه افغاني تجاران او امریکایي تجاران سره خپل منځ کې کینی او خپل هغه کامیابې تجربې او کامیاب حکایتونه او قصې یو بل سره شریکي کړي او هغه ستونزې چې دوی په خپل تجارت کې لري یو بل سره پې خبرې وکړي او د هغې یو حل راوباسي. دویمه موخه یې دا وه چې څنګه موږ کولی شو د افغانستان حکومت یا د سوداګریز اتاق تجارت اتاقو او د افغانستان دولت کولی شي او دغه شان ته چې هغه سوداګر چې په امریکا کې وجود لري، هغه سوداګر چې په اروپا کې وجود لري، دوی څنګه وکولی شي چې افغانستان ته وهڅوي د پانګې اچولو دپاره. نه دغه دوه موخې وې. د دې نه علاوه د موخو په حساب، دغه په حساب خبرې وشوې، د اهدافو د فرصتونو په حساب باندې. لکه به طوري مثال د ځمکې نه لاندې منابع چې موږ او تاسو لرو، تقریبا د یو تریلیون نه تر تری تریلیونه امریکایي ډالرو پورې منګال تا پمادن او کارونه پمادن باندې کې کار وکړو. دغه نه استخراج موږ ته په لاس راځي. دغه نه علاوه کومنګه په دغه باندې خبره وکړو، د اوبو د افغانستان سندونه تقریبا 3000 میگاواټه برق موږ ته په لاس راځي. د افغانستان د اقتصاد لپاره ډېر یو پیاوړی قدم دی. دغه شانت د زراعت په بخش کې افغانستان د اتیا نه واخله تر 90% پورې خلک په زراعت باندې تکیه دي. او په دغه حساب باندې موږ د قانون ته د زراعت په حساب باندې ډېر زیات لږې که نور مشخص کړو په افغانستان کې دغه د نورو صنعتي خدماتو او ټولنیزو خدماتو رسولو کې، خصوصا لکه تاسو چې دا پرمختګ اداره هم کار کوي، د افغانستان دولت وایي چې دوی په ګمرکي سیستم کې چې کله دا کمپیوټري سیستم ولګو چې ګمرکات ډېر پاک او شفاف ماموریت سرسره کړي، تر څنګ نور اداري سهولتونه هم یاد کړل چې رامنځته کړي، یعنې ښه حکومتداري رامنځته کړي. دغه فعالیت همدا نن سبا ستاسو غوندې کسانو ته چې هلته خصوصي سکتور چلوي او کار کوي او خدمات رسوي، څه ډول اغېز پرې کړی، څومره تاثیر پرې لري؟ کارونه یو تعداد د پالیسي لیول باندې ډېر ښه پرمختګ شوی دی. د هغې نه علاوه یو تعداد کارونه پالیسي په لحاظ ښه کار شوی، پالیسي لحاظ باندې. د دې نه علاوه کارونه هم لږ ګړندي شوي دي په نسبت د دې چې مخکې به یو لارۍ به په طوري مثال په تورخم کې ولاړه وه لس ورځې به یې وخت نیو، اوس هغه یوه ورځ یا یو نیمه دوه ورځو کې هغه خپل مشکلات حلوي، سرعت د کار پیدا کړی، سرعت د کار پیدا کړی. دغه حساب باندې ښه، یعنې دې کې کوم یو بل ډېر مهم اړخ دی چې غواړم په دې تاسو خپل د سترګو لیدلی حال ورکړئ. معمولا د افغانستان نوم چې اخلي واضح د امنیتي ستونزې یادیږي، واضح د مخدره موادو خبره یادیږي، خو اداري فساد هم د تروریزم د جګړې په اندازه باندې مهم مطرح دی، خصوصا غرب کې چې یادوي. دغه اوسنی حالاتو کې چې دا سهولتونه تاسو یادوي، دا په خصوصي سکتور کې څومره دا فساد مخنیوی کړی دی او کم شوی دی او شفافیت رامنځته شوی دی او دغه خدماتو رسول کم زی پوری دی؟ یوازې محدود د ولایاتو مرکزونو پوری ده که نه ولسوالیو ته هم غځېدلي؟ یاره زه به دا ووایم چې د اوسنی دولتي نظام یا اوسنی مشرتابه چې کوم د افغانستان دی، دا متحد دی او ژمن دی دې ته چې د فساد مخه ونیسي او دوی دپاره نه دوی نوي پالیسیان او نوي ستراتیژیانو باندې کار کړی دی. خصوصا دوی غوښتي دي چې ډېر شیان مرکزي کړي، سنټرلایز کړي او د ریاست جمهوري تر ماڼۍ پورې محدود وساتي. د دوی دغه اقدامات د ستاینې وړ دي، خو برعکس په عمل کې بیا د فساد د پار نه نورې دروازې هم خلاصې کړې. په تور مثال مخکې به یو قرارداد د وزارت نه راته او امکان دی ودرې چې په هغه کې به ډېر کم فساد کېده. اوس خو د کېدې شي دغه قرارداد د اخیستو د پار نه اوس کېدی شي خلک دا ووایي چې یاره 15 دروازې خلاصې شوې دي. نو زه فکر نه کوم په عمل کې ښه اغېزه نه ده لرلې. او په دې لحاظ باندې خیر که یو بله مشوره ستاسې واخلو، هغه بهر میشتو افغان پانګوالو ته څه مشوره لري چې ډېره سرمایه لري په نورو ملکونو کې او تاسې دننه افغانستان کې استئ، دوی ته څه مشوره ورکوئ چې که راشي په کوم برخه کې پانګونه وکړي او څنګه به یې کار؟ د ټولو نه زیات زموږ ستاسو اقتصاد په زراعت باندې ولاړ دی او په برېښنا. برېښنا ته ډېر سخت اشد ضرورت دی چې دوی راشي او په برېښنا کې خپل پانګونه وکړي، ځکه چې د افغانستان موجوده حساب باندې که سړی فکر وکړي په برېښنا کې موږ ډېر زیاتې ستونزې لرو. د هغې نه علاوه موږ او تاسو په انډستري
صنعت اگریکلچر و انډستری یا صنعت زراعت صنعت ځکه موږ تاسو هر کال موږ د 1.2 میلیارډ ډالر پورې موږ خوراکي توکي د بهر واردو نو که دغه حساب باندې موږ تاسو خپل لکه زراعت پیوړې کو دغه صحیح علاوه څنګه صنعت پیوړې کو نو دغه کې دي موږ د اکسپورت لیول راټیټ کو او د امپورت لیول جک د اکسپورت لیول د وارداتو کم کو او د صادراتو ډېر کو دغه حساب باندې مشکلات بالکل مننه ډاکټر صاحب شفیق کورم ودان چې موږ بلنم نه نو منل دي پروګرام کې موږ ګډون وکړو تشکر زه په دې اړه خبرم ورته لرم.